د امریکا د بهرنيو چارو وزارت مخکینی وزیر مايک پومپیو په تازه مرکه کې ویلي افغانان د خپل راتلونکي خپل وټاکي، هغه څه چې د دوی ژوند یې ننګولی پر وړاندې دې مبارزه وکړي، او زیاته کړې ده چې افغانان دې بهر هېوادونو ته د تګ پر ځای ټوپک ته لاس کړي او طالبانو سره دې جګړه وکړي. I saw on TV the other day, I saw some 22 ورډ ماورز می ټلویزیون کې ځوان ولی چې 22 یا 23 کلن به ویلی افغانستان کې پاتې کېدل خطرناک دی او غوښتل بهر ولاړ شي. هغه باید د دې پر ځای د طالبانو پر ضد د جنگ لپاره د ام 14 ټوپک غوښتنه کړې وای. پومپیو وای که افغانان د خپل ازادۍ لپاره هیله نه لري نو دوی اړتیا نه لري چې افغانستان ته د جګړې لپاره سرتیری ولیږي. They need to fight for their own country. We don't need to کچیر افغانان د خپل ازادۍ لپاره د جګړې هیله نه لري، مونږ اړتیا نه لرو چې د جګړې لپاره افغانستان ته سرتیری ولیږو. پومپیو ویلي هېواد یې په تیرو 20 کلونو کې افغانستان کې میلیاردونه ډالر مصرف کړي او افغان ځواکونو ته یې ښه پوځي روزنه ورکړې او کولی شي چې له خپلې خاورې دفاع وکړي. It's time for them to step forward and actually deliver on security. اوس دې وخت چې دوی پر مخ لاړ شي او ځان ته امنیت راوړي. زه باور یم چې دا کار کولای شي. دا د دوی نیت پورې اړه لري چې دوی هغه څه کول غواړي چې غواړي او اړتیا ورته لري. دوی وایي چې سولهیز افغانستان غواړي او غواړم افغانان ښه پریکړه وکړي. پومپیو دا خبرې داسې مهال کوي چې له نږدې یوه کال ځنډ وروسته دوحا کې د افغان حکومت او طالبانو ترمنځ د سولې درېدلې مذاکرات د شنبې په ورځ له سره پیل شول.